بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی دی. په پروګرامینګ فنډامنټل کې کرنټلی مونږه د پوینټر کنسپټ کلیر کېدو لپاره مختلف پروګرامینګ اگزامپل دغه ایکسپلینیشن دا سٹارټ کړی دی. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږه د کریکټر ټایپ پوینټر ویریبل ډیکلریشن او انیشیلایزیشن دا ګورو. اوس په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې که تاسو وکسئ په دغه ځای کې مونږ څه کړی دی ډیکلریشن هم کړی دی او ډیکلریشن سره سره مونږ انیشیلایزیشن کړی دی. د څه شي انیشیلایزیشن هم کړی دی او د څه شي ډیکلریشن هم کړی. د کریکټر ټایپ یو ویریبل مونږ کریټ کړلو یا مونږ ډیکلیر کړلو. هغله مونږ څه نامه ورکړه؟ هغله مونږ سی ایچ ورکړه او مونږ انیشیلایز کړلو. د څه شي نه مې انیشیلایز کړلو؟ د کیپیټل ا نه مې انیشیلایز کړلو. اوس دا خو په دغه فرست لاین کې مونږ سره دا کار وشولو. په دغه لاین کې مونږ ډیکلریشن وکړلو د څه شي ولا د پوینټر ټایپ ویریبل ولا د یو پوینټر ټایپ ویریبل مونږ کریټ کړلو او هغله مونږ څه نامه ورکړه؟ هغله مونږ پی نامه ورکړله او دا پی مونږ څه کړلو؟ دا مونږ انیشیلایز کړلو. د څه شي نه مې انیشیلایز کړلو؟ د اډرس نه. د څه شي د اډرس نه؟ د دغه کریکټر ټایپ چې کوم ویریبل دی دا سی ایچ د سی ایچ چې کوم اډرس دی هغه اډرس ورته مونږ اساین کړلو. نو اوس په که مونږ وغواړو دلته به تاسو ته بیا ولیکم بار بار یې مونږ لیکو. که مونږ وغواړو چې مونږ ویلیو پرنټ کړو د څه شي نه؟ د پوینټر ویریبل نه. د ویلیو د پرنټ کېدو لپاره به تاسو د پوینټر ویریبل نه مخکې څه شی لیکو؟ تاسو به دا سټریک لیکو. که تاسو یو چې اډرس مونږ پرنټ کړو د اډرس د پوینټر ویریبل نه نو هغه دپاره به مونږ څه کوو؟ هغه دپاره به مونږ ساده چې کوم پوینټر ویریبل دی هغه پوینټر ویریبل به لیکو. دلته به زه تاسو ته دواړه شیونه وښایم. فار اګزامپل دلته ما څه شی ولیکلو؟ ما ولیکلو چې اډرس سپیس مې ورکړلو او دلته مې ولیکلو چې پی ای ان ډي ای ان ډي ال مطلب نیو لاین. زه به دا پروګرام کمپایل کم. کمپایلیشن کې که څه مسله وي هغه مسله به وښیي نشته پکې. زه به راشم دا به زه څه کم دا به زه رن کم. چې رن مې کړلو نو دلته یې مونږ سره د پوینټر ټایپ چې کوم ویریبل دی د هغه اډرس یې شو کړلو او دلته یې مونږ سره څه شو کړلو؟ دلته یې مونږ سره د پوینټر ویریبل کې چې کومه ویلیو مونږ اساین کړې ده. اوس که زه وغواړم چې زه د پوینټر ویریبل چې کومه د کومه ویلیو ده زه دلته د دغه اډرس پرنټ کړم نو ما څه ولیکلو؟ سی ایچ مې کړلو. مطلب د پوینټر ویریبل د اډرس چې په کوم میموري لوکیشن کریټ شوی دی دا مې کمپایل کړلو. کمپایلیشن نه بعد مې څه کړلو؟ رن مې کړلو. چې رن مې کړو نو دلته یې مونږ سره د دغه اډرس شولو او لاندې یې مونږ سره د دغه میموري لوکیشن شولو. نو په دغه پروګرامینګ اګزامپل کې مونږ ته کلیر شوله چې یو پوینټر ویریبل کې دا کیپیبلیټي وي چې مونږ سره د پوینټر ټایپ ویریبل د کریکټر ټایپ ویریبل د دغه اډرس ته سټور کېدو لپاره مونږ سره یو پوینټر د دغه کریکټر ټایپ مونږ کریټ کړلو او په دغه کې مونږ څه کړلو د دغه په امپرسنټ ساین باندې د دغه ویریبل دا میموري مونږ اساین کړله په میموري دا سټور شوله په یو پوینټر ټایپ ویریبل کې. د پوینټر ټایپ ویریبل نه مونږ انډایرکټلی چې دا کومه ویلیو ده دا ویلیو مونږ څه کړه دا مونږ پرنټ کړله. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اګزامپل کې به تاسو ته د کریکټر ټایپ چې کوم پوینټر ویریبل دی دا به کلیر وي. راځئ چې مونږ د ډبل ټایپ یو پوینټر ویریبل هم وکسو. دلته مونږ څه وکړلو په دغه کې مونږ ډیمانسټریټ کوو د ډبل ټایپ یو پوینټر ویریبل. مونږ د ډبل ټایپ یو ویریبل ډیکلیر کړلو انیشیلایز هم کړو. دلته مونږ ډیکلریشن وکړلو. ډیکلریشن سره سره مونږ انیشیلایزیشن وکړو. د څه شي انیشیلایزیشن او ډیکلریشن هم وکړو؟ د ډبل ټایپ یو ویریبل مونږ کریټ کړلو د ډبل ټایپ ویلیو نه مونږ انیشیلایز کړو. یو ویریبل هم کریټ کړلو په هغه ویریبل کې مونږ ویلیو څه کړله هغه پوټ کړله یا مونږ اساین کړه په ایکول اپریټر باندې. په دغه سټیټمنټ کې مونږ د ډبل ټایپ یو چې کوم پوینټر ویریبل دی د ډبل ټایپ پوینټر ویریبل مونږ کریټ کړلو یا ډیکلیر کړلو. دویم ټکی ورته مونږ ډیکلیر هم ویلی شو ډیکلیر کړلو او دا مونږ څه کړلو دا مونږ انیشیلایز کړلو. د څه شي نه؟ د ډبل ټایپ چې کوم ویریبل دی د ډبل ټایپ د ویریبل د اډرس نه مونږ دا انیشیلایز کړلو. اوس که مونږ غواړو چې اډرس پرنټ کړو نو اډرس دپاره به مونږ سمپل پی ولیکو. که مونږ غواړو چې ویلیو پرنټ کړو نو د ویلیو دپاره به مونږ څه ولیکو؟ مونږ به اسټریک ورسره ولیکو. دا به کمپایل کړو. کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دی. زه به دا پروګرام رن کړم. چې رن مې کړو نو تاسو کتای شلو چې هغه ویلیو چې کومه مونږ په دغه پوینټر ویریبل کې
کوم اډرس یې ساین کړی و د یو ډبل ټایپ ویریبل چې هغه کې موږ سره 12.13 12.345 دا ویلیو موږ سره ده نو دا ویلیو د ریډ کېدو لپاره موږ شه انډایرکټلی د دغه اډرس یې ساین کړلو او د پوینټر ویریبل پی په ترو باندې موږ انډایرکټلی دا شی وکړلو دا ویلیو م ریډ کړله او دا موږ ډسپلی کړله که موږ وغواړو چې موږ انډایرکټلی اکسس کو د میموري نه ویلیو نو موږ د پوینټر ویریبل په ترو باندې کړای شو نو همیشه لپاره چې د کوم ټایپ ویریبل تاسو کریټ کو د هغه ټایپ پوینټر ویریبل کې دا کیپیبیلیټي وي چې دا ویریبل اډرس په ځان کې سٹور کی د کریکټر ټایپ لپاره به موږ کریکټر ټایپ پوینټر اخلو د انټیجر ټایپ لپاره انټیجر د لانګ لپاره لانګ او د ډبل ټایپ ویریبل لپاره به موږ شی اخلو د ډبل ټایپ پوینټر ویریبل اخلو نو هوپفولي چې تاسو ته به د کریکټر او د ډبل ټایپ چې کوم پوینټر ویریبل دی په دغه پروګرامینګ اگزامپل باندې کلیر شوی وي نور به ان شاء الله موږ کوشش کوو چې په نیکسټ کلاس کې وکړو جزاک الله خیر